बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नन फमलकन यूनिवर्सिटी के मंग क्वांटम डे सेलिब्रेट का और पदे क्वांटम डे के यूनिवर्सिटी ऑफ मलकन द फिजिक्स द केमिस्ट्री द कंप्यूटर चकम स्टूडेंटानो खास तौर पर सेंटर फॉर कंप्यूटेशन एंड मटेरियल साइंस स्टूडेंटानो को भरपूर अंदाज से शिरकत पदे के द स्वात यूनिवर्सिटी स्टूडेंटानो शिरकत को او پدې کې چې څومره کالجونه دي د دې سیمې او ټول زموږ سره شریکات او خاص طور پر د کابل کالج چې کوم سټوډنټانو هغه د کولو نه مخکې را رسیدلې او په ډېر برپور انداز سره هغه شرکت پدې اکټیویټي لکه په پاکستان کې شاید چې ملکن یونیورسټي دا واحد یونیورسټي ده چې د کوانټم میکانکس په اړه کې د کوانټم فزیکس په حواله سره به इनिशिएटिव अगस्त दी स्टार्ट कर ले कोशिश के जदुजेत के और दे सारा सारा मंगा चे दे स्टीम साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स एजुकेशन अबारा के यो जदुजेत रवान कर ले चे दा पकार दा चे हुकूमत और इदारे तेला लगा तरवीज वर की तरक्की वर की और सपोर्ट यू जका चे सुमर तरक्की पसंद मुल्कों ने दी कामयाब मुल्कों ने दी आगो पर स्टीम बांधे ज्यादा फोकस दे پدې اکټیویټي کې نن درې ریزولوشنز پاس شو هغه کې اولنې ریزولوشن ټول دا پاس کو چې په دولسم او په یولسم پدې کلاسونو کې میتھس د ټول د پاره دی کمپلسری ډیکلیئر کړی شي دویمه خبره دا وشو پدې کې چې سٹیم ساينس ټیکنالوژي انجینیرینګ او میتھمیټکس ایجوکیشن حکومت دې لا خصوصي توجه ورکړي او د دې د دې پروموټ کړئ ځکه چې زمونږه ساينس او ټیکنالوژي د دې نه بغیر مونږه مخکې نه شو تللی درېم خبره دا وشو درېم ریزولوشن دا پاس شو چې په هر ډیویژن لیول باندې با د کوانټم په حواله سره اکټیویټي کو او د ډیویژن نه پس با د هر ځل صوبې په لیول باندې اکټیویټي کو او په اخر کې په فدرل لیول باندې موږ د کوانټم په حواله سره یو اکټیویټي کوو او کوانټم میکانکس د کوانټم میکانکس سره سټیم ایجوکیشن ساينس ټیکنالوژي میتھمیټکس او انجینیرینګ د دې د پروموشن لپاره به موږ من هیڅ قوم خپل کوشش کوو دا د ستاسو په ترو زه قوم ته هم دا درخواست ده پر اس کوم موږ مخکې تلل غواړو مخکې د تلو لاره یوه لاره ده هغه ساينس ټیکنالوژي میتھمیټکس او انجینیرینګ او بله خبره دا ده چې څومره خلک په حکومتي کورسو باندې ناست دي حکومتي واکداران دي هغوی ته هم زما دا درخواست ده که فرض که موږ وایو چې یاره دا وطن دې ترقي وکړي او موږ دې مخکې لاړ شو او زموږ راتلونکي نسلونه دې خوشحاله وي نو موږ له به د سټیم ایجوکیشن ده مونږ لبا د ساينس د پاره مونږ لبا د ټیکنالوژي د پاره مونږ لبا د انجینیرینګ د پاره مونږ لبا د میتھمیټکس د پاره او د دې سره سره چې څومره هم علمونه دي دا غو ټولو د پروموشن د پاره به مولا کار کول ډیر مننه خوشاله اوسه چې څنګه